Dale, G. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دنن منگ پو ضلع تورغر جوڑن میں کالا ڈاکاو اور تورغر باندھ یا دیگی داغے علاقہ میرم داخل کی پروگرام دے اگلا روان یو زمون سرپدی سفر کے نن زمنگا داغ دے تحصیل چم لینا زم انتخاب حاجی شاہ محمد اور ملنگا جی صاحب اور سرفات مولانا رشید احمد صاحب اور سرفات ماجد طاری صاحب اور شاط بک طاہر مولوی صاحب راضی پہ نظر اور بیا بک زمنگ طالب العلم دے بیا مولانا بحر الحکیم محتمیم صاحب دے ندا تاسوی نہیں دا علاقہ رخ کل خیستہ علاقہ دا دا اس منگ دا مجاہدین پہ علاقہ کے روانی ہو دی تو مجاہدین زک ہوئی دا دا مجاہدین مسکن پاتے شو دے تحریک آزادی ہند کے سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ حاجی صاحب تورنگ زے رحمۃ اللہ علیہ اور سرا عبدالغفار خان بابا مرحوم اور مولانا عبداللہ سندھی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ابھی ٹول دے طرفوں دوری کڑی دی دل تب مجاہدین پاتے کے دل یہ واضح علاقے مجاہدین بنو بلکہ بدے کے دا دکن حیدرآباد دا ہندوستان دا مختلف سمون اب مجاہدین رتل دا داغی پناگاہ وا دے زینب بیا تشکیلات کے دل دا فرنگی خلاف ب جہادو نے کے دل دا نن چے پدے پاکستان کے سبز ہلالی پرچم لہراوی گی نو پاغے کے او دا دے فرنگیان و پس غلولو کے دے تور تور گٹو دے تور تور غرونو او پدے کے دا پرتو مجاہدینو داغی ڈیر لو خدمات دی ڈیر لو قربانی دی او دا زمنگ تاریخ دعوت و عظیمت روغ یو جلد درد علاقے پر تاریخ باندھے رہے پدے کے دا بنیر دا مجاہدین و ڈیر لوئی کردار دے دا چملے دا مجاہدین و پدے کے ڈیر لوئی کردار دے او دا مولانا عبداللہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ کتاب دے خپل لکھلے دے کابل میں سات سال اگر کیا اگلی کی چیز شیخ الہند صاحب رحمۃ اللہ علیہ پر حکم باندھے دشل میں صدی پ اوائلوں کے 1901-2003 پدغے کے دل تراغ لما او دل تا ددی مجاہدین پہ علاقہ کی او سمست لاغ سمست کے ببیا چ کم دین و مجاہدین پاتے کے دل مادا غیسر ملاقاتوں نے اکڑلا وغیر میں حضرت شیخ الہند صاحب رحمۃ اللہ علیہ پیغام را اور سو دا آغ دورو جد تحریک ریشمی رومال داغی آغاز کے دو او حضرت شیخ الہند صاحب رحمۃ اللہ علیہ مولانا عبداللہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ دے زین اورلے گلو افغانستان تھا او بیا ہوئی دا روس سفر کو بیا الت دا جرمن دا سفیر سر جے کم دن ملاقات کو دے برطانیہ خلاف یہ مضبوط محاذ جوڑ جے جرمنی بہ مجاہدین تھا فائنانشل ایڈ ورکی پیسے بہ ورکی یو روس بچے کم دین و عغیب اسلحہ ورکی اور افغانستان بہ لاجسٹک سپورٹ ورکی دا افغانستان پہ لار باندھے باغ دا روس اسلحہ تب با جوڑ یاغی تراڑول کی اور دی طرف ان کے اور تو مجاہدین چمتو کڑل تکڑ کڑل چتا سب ردی زین چکم دینو افرادی چکم قوت تے دا بتا سو مہیا کوئی نو مجاہدین تو چد وسائل کم کمے رات لرو آگا کمے بورشی اور سپر پاور برطانیہ داغی خلاف بھائی اور پیسہ لکن مارے کا دا لڑاؤ کر دیش اور بدے بانے ڈیر پورا ہوم ورک ہو عبدالغفار خان بابا مرحوم جاغت تحریک آزادی ہند یو ډیر اهم غړی او د حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ دغی د قافلے یو رکن وو د شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ مریدم وو او عبدالغفار خان سے مرحوم هغه خپل کتاب کې لیکلی دی زما ژوند او جد جهد چې زه د شیخ الہند صاحب رحمۃ اللہ علیہ د یو سپاہی په حیثیت باندې په دې تحریک کې شامل شوم نو هغوی هم د فرنګي خلاف دا پختون اولس در آباد رابیدار اول د پارا ډیر هلی زلی کړی دی او ډیر ستونزو مشکلاتو هغه سره مخامخ شوی دی نو دا تور غرونه چې کم تاسو تخکاریږي دا غرونه دا پاکستان احسان مند دی د دې په پاکستان باندې ډیر لوی احسان دی او خیګړه ده برطانیه د دې شکست ورکړی دی مونږ اوس په داسې علاقه کې روان یو چاغا علاقہ ددی کلی نم سے دے ڈڈم ڈڈم دے جی
ڈڈم د مولانا غلام غوث ہزاروی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کلے دے مولانا غلام غوث ہزاروی صاحب رحمۃ اللہ علیہ دلت پیدا شیو اور دل تلو شیو اور رشتہ دار اور خاندان اور قرآن یاغی ٹول دلت دی اور مولانا غلام غوث ہزاروی صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور ڈیر نڈر انسان تیر شو ہو زمنگ دا قومی اسمبلی رکن ہو اور دا تحریک ختم نبوت دا 1974 د قادیانیت تو داغی د غیر مسلم ڈکلیئر کول او کې داغی ډیر لوی کردار دی ډیر لوی خدمات دا کله چې کوم تاسو ته په نظر باندې راځي دا ډډم کله دی دا د مولانا غلام غوث ہزاروی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کله دی نو په دې تاریخي یو سفر باندې موږ روان یو شاته را بسیدا ملګری هم را روان دي او هغه مخامخ غر کو تاسو ته ملګرو ښکاریږي دا سپین واورا پہ پرتا دا دا واورا سادر یہ غستلے دے تور غر و سپین واورا تولو ملگرو تمی سلام منظور کئی او دا دخپلو مشران و دخپلو اکابر و تاریخ قتل پکاروی دل سر دیر دل دیر نزدی فاصلہ کی دا بونیر دا چملے علاقہ دا دامازو علت دا حضرت شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ دا سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ دا غیت تاریخی آثار او تبرکات پراته دي په هغه کې د سید احمد شهید رحمت الله علیه دا 1832 چې کله په خور غی فتح کوو هغه ته د هندستان ټول علماو د خلافت چوغه ور واچول او د اسلامي حکومت اعلان وشو نو دا غی هغه چوغه دلته پرته ده دا غی هغه د خلافت پګړې هم دلته پرته ده دا غی امسا هم دلته ده او سید اکبر حسین باچا چاغا 1820 سال چکم دینو پدے پورا ریاست یوسف زیبا نے حکمران پاتش ہو واغ دا امازئی دا مازو سر داغی تعلق و دا ملکا سرا نوسی وس ہمشتہ دے اور ڈیر عزت مند کورنائی دا نو اغی پدے ٹول علاقہ باندھی حکومت کڑے دے او دلتے ریاست یوسف زئی قائم کڑو آگے نورس تو بیا چکم دینو آغا سیدو بابا جی صاحب رحمۃ اللہ علیہ او بیا دے اغی پو ساتت سرا والی سواد تے چکم دینو دا حکومت دا حوالہ کڑ دے شو اغوی ہم دلتا دا فرنگیانو خلاف ڈیر لوی لوی مارکی سر کڑی دی او دلتا دا حیدرآباد دکن چکم نوابانو نو اغوی بچیان دلتا خختی دفن دی او دیز سرا با مستقل رابطہ وا دا حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ او دا دا سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ دا جہادی قافلو دا داغی چکم دینو مرکزو دا غرونا دا گٹی دا بوسم دا مجاہدینو دا تکبیر پا نارو بانے گوائی دا دی علاقی خلقو یوازی دا مجاہدینو خدمت ندے کڑے دا غی دا اسون خدمت کڑے دے او دا دیر مینناک خلق او دیر دندار خلق پہ دا جمعیت علماء اسلام ملگرو ننیو پروگرام کڑے دے او دا غی خپلو اکابرو دا غی مشن د پای تکمیل تر در رسول د پاره په دې خور باندې د الله د نظام د تنفیذ د پاره دا زما سره چې کوم دینو ملګری را سره دي او موږ روان یو ان شاء الله یو ورځ به دا سره راځي چې په دې علاقه باندې به د الله نظام د قران حکم د شریعت د غي نظام دا ان شاء الله نافذ کیږي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.